Pus guri de suc, beuli. دا زمون د کلی په خلک ټول نلوی کټه دا ګر چې کوم دی مستندر لګیدل دا ډیر زوړ کټه دی تاریخي زی د تم مت خلک پروګرامونه ولرونه کې چکر درا زی دي کې افتاریا نه سره ولې دی کې کی چل رہے سکول جسکول به کی کر دیو مسوار کیندو خوش دل خانی ما او نن ما تاسو راوستي یو داسې ګټله چې دا زمون د کلی په خلګې ټول نلوی ګټته او دې ته کربولو ګټوي دې کې زیاتر کربولی د دې باره کې دا مشهور ده چې دې من تندر لګیدل او دې نه علاوه ما وی چې راځه د خپل علاقې د خایستواله بدل سره شریک کو او د کلی مازی ګړې بدل سره شریک کو دا کوم نمونه چې تاسو تخکاری دا د ما خوړی دی د چې کلم راشي دی وی مامو چې د بر روټای نو خرم پروا مې نشتا خو ما بدن سره ګرځای ما وی راځه چې منګای دنو اخری یا دلته ما شکل دراوستي دې دې بار کې تاسو وای نن دې دای کاربوري غټ اور دلته کاربوري زیاتی دلته سړی وی ځنه کټ پاتې دی شي چې سپی بیا چې سپی چې بیا د کیګي بیا په نړۍ بیا هم بل شوري دا کوم پټی چې تاسو تخکاری دا زمونږ علاقې کې چاولې کاش کیږي زمونږ علاقې چاولې خډيري خوږي وي خو په چاولو کې چې ده کنه مهنت هم ډیر زیات دی طارق بھائی د کربلو غړ باره کې به تاسو وایي دا ډیر یو تاریخي ځای دی دا ډیر زوړ دی دا ځای دلته مطلب خپل پروګرامونه ملګرونه کې چکر درا ځي دي کې افتاریان یو سره دي ځي کې ډیر مزدار ګرمه ده پر زبرد ځای دی یخ ځای دی او چت په دی عوام لګي او خو مزدار ځای دی دا ور د خخ کولې او چت ځای دی دا سره خپل بیږي او دی غلط تاسو نن پروګرام ملګرام کولې شي پروژو کې اکثر خلک دلته راځي او ځان د روزه ماته پارټي دلته کوي کینا ہے کت چل رہے جس کول بھی کی کر دیو مسوار کین دیو جلو دا زمون کلی سره چې کوم د غرونو ایریا ده نو بل غرونو کې زیاتر دکان نه نه دو زمون کلی ته راځي سودا ده پاري دا ماشومان چې یار ډیر ښه ماشومان دي دو کې چې دې سادګي او عاجزي ډیر زیاته ده دمه د پاره کیناستو کې دې شي چې د اوبو د شور په وجه تاسو ته आवाज سپانه راځي زموږ په دې کلی خپل کې با بیان ډیر زیاتو نو مشران به چې شکار تاو نو هغه به د اوبو یو سایت توالو لی هغه دې به وښکو چې کوم بیان پکې به غټ غټ بیان هغه به وي نو ما د خپل ملګري نه تاسو کوم مایلو کې د کلی د خپل کې بیان شته کې نه نو هغه ما د داوی چې یره اوس د بیان نسل تقریبا ختمېدو والو دی ځکه چې اکثره اوس خلک پړنو کې بیان ته پاوډر ورځي نو هغه سره د هغه نسل ختم شو نو تاسو مهرباني وکړئ چې مایانو ته دا پاوډر مه غورځوئ ځکه دا د دې نسل ختموي څنګه تاسو ته ما وویل چې چاولو کار کې محنت ډیر زیات دی دا وړې وړې نالې چې تاسو ته ښکاري دا د خوړ نه راغلي د چاولو پټي او بکولو دپاره دا دې کې ګوره دا بیا واړه واړه برخونه جوړ شوي وي دې پسې بیا مازیګر کې چکر لګی یاره چې زمونږ دا ورخ چا بند کړی خو نه دی چې زمونږ پټي ته اوبه ځي کې نه دا د چې اوس د کور نه راته کنه د کسانو د چینی او به اوس کلی کنه اوس ګوره دا کار نه شروع کړو بس موږ اوس دلته نو پسې کو موسم اچانک خراب شو باران راتلو والو دی بس د موسم خرابی په وجه موږ راغلو کلی ته او امید لرو چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي ټول ملګري د خدای په امان.